زما او ستا ترمنځ د نوره خلا نه غځېږي. خولې په غیبت ککړې خېټې له حرامو ډکې و اسمانونو ته مځکه دعا نه غځېږي. او دا دعوه نه کړو چې مکېږي په لمن لمنځونه، خو په لستوڼو کې مو تور اژدها نه غځېږي. او مهجوره شپه د هجر وغځېږي وغځېږي، او چې بیا شپه د وصال راشي نو بیا نه غځېږي. په دې شعرونو باندې فرید فنا صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او موږ تاسو سره د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. فرید فنا صاحب. اول خو به یې ټولو مشرانو مننه ادا کړو چې تاسو موږ ته موقع راکړه. غزل ده چې قلم څوکه چې عقل په یادونو کې رانغاړي، نامه به دې په خپله تاریخونو کې رانغاړي. قلم څوکه چې عقل په یادونو کې رانغاړي، نامه به دې په خپله تاریخونو کې رانغاړي. چې څه به بیداره کوي صاحبه سرمغزن یې، بلا بلا فتنې دې په سوچونو کې رانغاړي. او شعر ده چې لشپام کوه مرغۍ لکه مرغه چامبې ته ورشي، لشپام کوه مرغۍ لکه مرغه چامبې ته ورشي، کونترې حال به نه غواړې آهونو کې رانغاړي. او په دغه مړه شول ستا د حسن ارمانونه، پرون پسې اوس نن سبا تورونو کې رانغاړي. او شعر ده چې اول ځلې موقع ګوره یوه نوې زندګي ده، نمرود که ابراهیم څوک په اورونو کې رانغاړي. او دنیا که سړي خوره ده خو هغه چاته نه ده، په خپله چې ګلابي په ګلونو کې رانغاړي. دنیا که سړي خوره وي خو هغه چاته نه ده، په خپله چې ګلابي په ګلونو کې رانغاړي. او دعا او برکت دی ګنې زه به په څه حال وم، دا ګوره که نه څوک په محفلونو کې رانغاړي. دعا او برکت دی ګنې زه به په څه حال وم، دا ګوره که نه څوک په محفلونو کې رانغاړي. او مقصد خبره دا د لوډ سپیکر په انتظار دی، پلانکی سړی فنا به اوازونو کې رانغاړي. تاسو ډیره مننه.